السلام علیکم او ستړي مشه د ډیوا قدرمنو کتونکو او اوریدونکو زو وکیل خان يم تاسو ته په خیر راغلی ویم قدرمنو کتونکو ننوم د امریکا د ورجینیا ریاست په اوډبرج نومې خار کې ګرځومه چې دلته د کرونا وایرس د وبا له وجې سچویشن حالات څنګه دي د دې تاریخي خار ته تاسو بوزم سره چې اول ټاون ویل کیږي التم بوزم رسرمل پاتې شي قدمون لیدونکو دا وخت تاسو وینئ چې زه د خپل چې کم چرته پاتې کیږم د هاغه ځین روان شوم ټول تاسو ما سره ملګری پاتې شي تاسو د امریکا ورجینیا ریاست کم چې د واشنگتن ڈی سی سره په بل پروت ریاست ته د دې خار د دې ایالت تاسو دا وخت په اوډ برج نیمه سیمه کې زه تاسو ګرځوم وکیل خان یم قدمونو کتونکو او اوریدونکو دا د وایس اف امریکا ډیو ستوري خبرونه دا په دې خبرونه کې تاسو زبو زما دا وخت اکو کوانتا ډیر خپل علاقې دا په دې کوم لار باندې چې مونږ تیریږو دا ډیر شنه دا د خوستاره ونی لګیا دی پانی کوي او دغه شانتي ګلونه غټه کوي او بیا ګلونه کې بوټي غټه کوي نو دا یو تاریخي ځای دی زیاتره پارکونه زیاتره ځایونه دلته کې بند دي خو دا وخت چې تاسو زبو زما چتا نو دیتا اکو کوان نو میسمه تاسو بوزم زه بلګ سلام شته اکثر دا خبره حکومت مولاړي پولیس ولاړوي چې سپیډ څوک نه کوي سپیډ لیمټ دلته 15 میلا د یوې غنټې پر افطار سره ده شاته ما پسې گاډي هم را روان دي هغه خپ د مر را روان دي خو زه کوشش کوم چې په دمه لړ شم نور هم احتیاط کوم ځکه چې ګیر چا پیره په دې غره کې بره کورونه هم دي او دا یو تاریخي ځای ده دیتا اکو کوان هیستوریک ټاون یا اول ټاون وته ویل کیږي د تاسو دلته بوزما دا کورونه چې کوم تاسو وینئ دا باندې تاسو وینئ نو دا اوس خبره مونږ لور شو بیا نور مونږ غرته خېجو مخامخ کوم لور شو خیر د غلاره بند دا ون وې په دې مونږ نشوتلې زه به دا سلړ شم سیده چې دا سلړ شم نو دا به مونږ هغه ځای ته بوزي کم ځای ته چې تاسو بوزم زه بیا لته د ګاډی نه هم کوشم او تاسو ته هغه ځای او بخېمه چې هلته دکانونه دي زاړه دکان نه تاریخي دکان نه دي او دلته هغه دکان به هم زه تاسو ته خیم چرته هغه بیکری به هم زه تاسو بیکری به هم تاسو ته خیم کوم ته چې د امریکا حکومتي مشران یعنی د امریکا صدران راغلي دا غینه چې کوم د ځان له فستری غستې دي دا غینه ځان له برپی غستې دي دا غینه ځان له خواګه غستې دي نو موږ به داسې تاوی کو دي خیرښت به تاوی کو زه چې دا ون وې دا په دې لار مونږ نشي د هغه زید کوم ته چې تاسو مارا وستل غوښته تاریخي زید دي ته اول ټاون ویل کیږي او دا کورونه دا تاریخي کورونه دي یعنی ډیر زاړه کورونه دي خو زه تاسو بوزم تاسو به وینئ دلته کې چې کوم زه ته تاسو بوتل غواړم کورونه چې کوم دي چې کیدی دي د اوبو په غاړه کوم کورونه دي زه تاسو ته غم خیمه هغه یو کور چې کوم دي نو هغه په میلیونو ډالرو کې دي نور کله دلته کې بالکل د قدم کې خودو زهنی دلته کې دا زینه ټول د گاډو نه ډکوي دلته سیلګری راځي کنه دې زه ته دلته دکانونه چې کوم دي دي چې کوم شیزونه خرسيږي پاغي باندې هر وخت چې کوم دي نو رش هم وي کنه نو زه بده کې خپل پلین کوچ درومه کم چې موږ راوسته ده کنه اچانه فکرای باندې دلته به دروم بیا زه تاسو بوزم دی علاقې کې زه تاسو لیک پیدل ګرځوم ها زه دا وخت د خپل ګاډی نه راکو شوم او زه به تاسو بوزم داسې بغیر چاپیره تاسو وګرځوم مخامخ چې تاسو کوم ځای ته ما وختي بوتل تاسو هغه ځای ته بوزم دا ګوره د سیلګری ځای دی دکانونه کولو دي خو هغه شانتي رش نشته څنګه چې روان ها اوس دلته زرا له مګور د میل هاوس میوزیم دی اکو کوان هیستوریکل سوسایټي د دین علاوه که بیا د سیلر شمه الیکارت میل ټاون اپ اکو کوان دا داسې تاسو لاندې بوزم دغه اکثر چې کم دینو چې مونږه نور کله بدل تر اتلو نو دلته اکثر خلکو میان نیسل زه به تاسو دغه ځای کې نور هم او بچ کې مرابې غیږه هم پاله بوزم خدا اکو کوان کم چې یو تاریخي خار دی تاریخي ځای دی هیستوریک ټاون دی نو هغه الته کې تاسو مارا اوستی او تاسو تازه تازه خیمه را سره اوسه د بده مرغه مونږ چا سره خبرې نشو کولې ځکه چې د کرونا د وایرس وبا خبرې ز پخپله هم اړه کې معیاره ده خدای مکه مې چې کم دینو سم مسله جوړ نشي او زما سره هم چې څوک خبرې کوي نو هغه هم یریږي ځکه چې وی اس نه دی هلک ته کم دینو چې تا کرونا نه کنه نو کرونا خو تاسو پیژنې چې کم دینو ډیر خلک ته خبر دي ګوره دغه یو قسم د میان لراغلی خو ماسکو نه چولې دي نه احتیاط څومره خلک کوي د یو بل نه لري ولاړ دي سوشل ډیسټنس چې وته ویل کیږي هغه هم ډیر خیال ساتي کنه مخامخ تاسو ګوره
دا کسان هم د یو بل نه لري ولاړ دي، که خپل دي که پردي دي، د یو بل نه لري دي. او دغه شانتي کوشش کوي چې د یو بل نه فاصله وساتي. او سوشل ډیسټنس چې کوم دی نو ډیر ضروری دی. پلیز پریکټس سوشل ډیسټنسینګ، وی آر آل ان دس ټوګیدر. وی مونږ په دې کې یو موټی یو، یو لاس یو، یو مطلب اوږه په اوږه یو بل سره ولاړو، یو بل سره سوشل ډیسټنس. وګوره قدمونو ته قدمونه جوړ کړي دي او د قدمونو تر منځ یې فاصله جوړه کړې ده. او دا د کوکوان چې کوم ښار چې کوم پولیس دي د هغې لخوا دا لګولی شوی دی. نو دا مقصد هم د دې داسې دی ښودلو تاسو دا دی چې تاسو ته وښیمه چې خلک روزي خو بیا هم د یو بل نه ډېره فاصله ساتي. اوس زه تاسو بوزم دی خواګوره خلکو سپیم را بار کړي دي او دغه ماسی سره مطلب دغه زنانه سره سپی دی. هغه مخامخ دا ګوره دغلته کورونه دي خلک پاتې کېږي. دا دلته چې کوم دا کوم ودانی دا یو خو ول دلته کې چې کوم دی نو دا ډېر ګران دي، ډېر زیات ګران دي. ګوره درم پایو ته ګوره غریب درم پایم پرتی دي په دغه بلډینګ باندې کار روان دی جوړیږي کنه. او بره چې کوم دی نو په دې ونو کې خو تاسو ته به نه ښکاري، خو بره په دې ځای کې چې کوم دی نو کورونه دي، کورونه دي. او هغه کورونه چې کوم دی نو وینې د هسټوریک ټاون اپا کوکوان. او دغه شانتي دغه نقشه ده خیر دی، خو بیا هم اسیم تاسو راځي نن په نقشې څه کوئ؟ خو بس اسې بهتر لرې نه وخیمه. مخامخ ګور دا خلکو کورونه دي، ځینې خلک پاتې کیږي دلته کې. بیا ځینې خلکو کورونه پاس دي، لاندې دوکانونه دي، لکه څنګه چې کلي وطن کې د خلکو وي. دا تاریخي ځای دی او دا چې کوم دی نو دوی پرزرو ساتلی دی، مطلب د خلکو لپاره محفوظ ساتلی. زه به تاسو ته ځینې زاړه تصویرانو مخیمه. دا زاړه تصویران دي، ګوره که تاسو دې وګورئ دا هم دغه ودانۍ دي، زاړه تصویران دي. زه واپس خپل خپل دغل روان یم، پلین کوچ له روان یم، بینک اپ اکوکوان. دا وینې دا ټول چې کوم دی نو دا هغه زاړه زړې ودانۍ دي. دې وخت کې دا ګاډو ته پکې وګورئ، دا ګاډی خو موږ سره وي چکر خو پکې وخو، نن به پردي ګاډي کې نه راتلو. را سره پاتې شه، زه ټوکیم کوم، گپ شپ درسره لګوم، څوک رانه خفه نه شي. خو زما مقصد هم دا دی د امریکا، د امریکا په ورجینیا ریاست کې چې کوم دی نو ګوره ځینې خلک وایي کورونه څنګه جوړیږي. زه به مخامخ تاسو لګوم، تخم هر څه دا خیمه چې سم مخې له راځي. دا ګوره لرګي بر وخېجو، لرګو کورونه جوړیږي، چاته جوړ کو دغه لګیا دی او کار روان دی. له خیر سره په پړي وخېجو، په پړي تخته وخېجو لا کنه. نو اوس به راشم دیخوا تاسو ګرځوم دلته کې مول پیدل ګرځوم، بیا به دلاشم واپس په خپل ګاډ. ما خو خپل ګاډ تور خېجم، خو ماته چا مشوره راکړه. ما سره چې کوم خلک خوښیار خلک را سره ګرځي، نه غیره ته وویلې چې دلته کې ګوره کشتو غاړوي وته خو چې کوم ځای کې کشته ولاړې دي. بیا ور سره چې کوم دی نو ګوره خاموشي ده، بالکل هیڅ نشته دی، هیڅ شی نشته دی. دوکان بند دی، دا کارپیټو دوکان دی او 50% چې کوم دی نو پیسې لګېدلې دی. وی که څوک یې اخلي 50% څه چې کوم دی نو په خیراتي مورګي خو موږ سره پیسې نه خورې به واخلو نه. وی سٹور کلوزینګ رک سیل دریو کال دلته سیل دل خیره سره خدا سیل ختم نشو کنه. زه تاسو بوزم داسې داسې بوزم، بیا به بر غرته تاسو خېجو مخوره ټول سره پاتې شي. مینم کم نشي، مینه زوره وره د قدرمن کتون کو زه وکیل خان یم. نو هاي هاو ار یو، ولګه تاسو راخ کولې ده کنه. دا وګوره په سیکل باندې تاسو مخ خلک لیدلی. ار یو ګوینګ فیشینګ؟ فیشینګ وات کاین اف فیش ار دیر یوزوالی؟ ا یوزوالی دیرز ا لوت اف هیکری شاد رائټ ناو. از ات ګود؟ Yeah. If you catch anything, I'm going to come and see it, all right? Thank you. Dim mayanu la rawandi kunde san sir. Thank you so much. Take care. Take care. Kana? Dim mayanu la rawandi mayan lori hone malla kam numune wa gasal mukh sira pa chapriti aur mar khaya da nur mayan pe jo nur na pe jo. Ko bia hum da lu ke honta zeh de khpal schoolum de de khpal post office um de de khpal de police taanam da kana aw de ta de ko kwan kana da ta zaw swema. ټول خلک چې کوم دی نو راته ګوري چې دا سړی ویډیو ولې جوړي. دغه پوسټ آفیس دغه دی وینې تا ډاخانه سره سره ودانۍ چکر دی، ډاخانه ده کنه، خپل ډاخانه ده. او خپل چې کوم دی نو خپل شیزونه دي، خپل کیسې دي، هر څه. ما سي خیال کو شاته ګاډره وینې وې کنه. او په مزه کنه. نو دا وخت کې زه لګیا م تاسو د پاره دا ویډیو جوړو. ما ته ویډیو مطلب جوړول مقصد دا دی چې تاسو دا زې او خې ما تاسو دا زې او وینې دا کوکوان دا تاریخي خار چې د امریکا د ورجینیا ورجینیا ریاست په وډ بریج نومې سیمه سره لګیدل. یو د دې خار خپل نوم دی کوکوان. دلته برا شو، دلته تاسو بوزم را سره پاتې شه. خو مینم کوم نشي، خو مینا ډېر زوره وره ده مکه وې داسې کنه. دا اوس دې خو ګور دا ریسټورانت دی، خو دا ریسټورانټ دی، دا کیشته دی کنه، لوډینګ ډاکس دی. دلته باندې خلک دا کیشته ولاړې دي نه. او دلته شټل هم راځي د کیشته غ چې کم دی راځي. دلته خلک او تخیږي او باغې بیا خپل ټیکټ ته خپل چې کم دی غزان سره واخلي. او هغه کې بیا خلک چې کم دی نو چکر هم وخی په دی وبو کې. دا پټامیک ریور او کوکوان ریور یو بل سره ملاوي کیږي. تاسو بوزم داسې مینم کوم نشي، مینا زوره وره زو وکیل خان يم کدرمنو کتون کو لیدونکو لاندې پرې نو زما ویل غلط میان نشي نیوي راتلې نشي. دلته خلک خپل کیشته تړي کنه. پرایویټ ډکس دا پرایویټ دي، شخصي دي. ګور دغه ځای دغه طرف ته دا هغه خلک چې چا سره خپل کیشته دي نو هغه دلته کې ګور دا هغه پارکینګ لوبو ته پرې نو زما تاسو په کاته کې هغه کیشته ولاړم دا هغه دی کنه. او مې خو پک یو ټوپ نو موږ بچی کړی کې خور خواله لړون ولته کې بچی کم نه. ا کارغان غوته چې مخته تاسو خول ته په درزنون ناشتي دلته کې. او دغه ځکه د باز جالم ده، د باز جالا ایګل چې ایګل دغه څه شي دغه نه کې ته مخه کې. نو دا وین دا پول له پاس ا
مخامخ چې د غزې تاسو وینئ دا ریسټورنټ دی او دا ګوره وړې وړې دا کشتۍ دا په کرایه باندې خلکو له ورکوي خلک په دې باندې په کرایه کې ځي او په دې کمی چې پلاستیک پروت دی نو دا دې خپل دی ښه مخامخ هغه کشتۍ چې تاسو ته ښکاري هغه لرې دغلته کشتۍ هم خرڅېږي که نه هغه کشتۍ چې کم دین دا د چا دي او دغه کورونه چې کم دي دغه کورونه تاسو ته بوزم دا عام غونده کورونه ښکاري خو دا چې کم دین د ملیونو ډالرو کورونه دي دا ګوره دا ګیز دي دې ته ویل کې خدای خیر له ورکې روانې لوځي راپسې ما ته غوسه یې کزان یو بل ته غوسه یې اوس نه پوهېږم چې یو بل ته غوسه ښه تاسو ته غوسه د ویډیو مقصد هم دا دی ګوره تاسو زه قدرمنو کتونکو لیدونکو اورېدونکو اګه نه د دې ویډیو مقصد دا دی چې دلته خلک په امریکا کې د امریکا غونده ملک خلک څومره احتیاط کوي ګوره دا ریسټورانټ دی نور کله چې موسم داسې وي که نه نو دا کیږي دا چترې کولو وي او دلته په درزنونو خلک ناست وي دلته د ناستې د خپې کې خو دو ځای نه وي خو نن ورته ته وګوره نن بالکل خاموشه خاموشي ده مقصد دا دی چې په امریکا کې خلک څومره احتیاط کوي که نه او دغه چې کم دی نو څه دې ځنه بوزو څومره احتیاط کوي او احتیاط څومره ضروري دی د کرونا وایرس نه د بچ کېدلو لپاره او د حکومتونو خبرې څومره منل دي په کار دي مطلب نو زه تاسو ته مې دا خودل چې څومره خاموشي ده یو خو مې تاسو ته چکر درکړو ګوره سیلو مو کو دومره زیاتو دومره زیات چې کم دی نو په امریکا کې راغمونږ راغلی یو دا خبره چې کم دی سړي ساته خو په جاس کې لګي زو راځو چې راشو درې ورځې چې کم دی زیل نه راځو ځکه چې طبیعت هم خراب وي او تاسو ته په مفتو کې خیمه مقصد دا دی چې احتیاط ډېر ضروري دی اوس به داسې وکړم تاسو ته زه هغه بیکري خیمه کومه بیکري چې کم دی هغه هغې ته چې کم دی نو ډېر خلک راځي هغې ته ډېر خلک راځي او که تاسو هم امریکې ته رالی که خري نو ځان لبم پکې یو کیک واخلې ما لبم پکې یو کیک واخلې اوس زه تاسو ته هغه ځای خیمه پیدل روان یم او دا خبره وی روجه پخلی مخامخ تاسو هغه بورډ چې لګو یو خپل تاسو دا خیم دا ګوره دلته کې دا وی آر دا ریسټورانټ بل دې کې چې کم دی نو کرب سایډ اینڈ ډیلیوري دی وی چې مونږ کولو یو خو صرف چې کم دی نو هغه پارسل چې وته ویل کیږي نه هغه پارسل لپاره کولو یو اسې مونږ بند یو لکه مطلب دا دی پیزا دا پکې دغه شیزونه دي پکې نو دا د احتیاط لپاره چې مطلب دا چې څوک راتلی شي تاسو خوراک لر راتلی شي خو کې ناستې پکې نشي وی آر اوپن مونږ کولو یو اوس دغه مخامخ چې هغه بلډینګ تاسو وینئ او دغه بلډینګ ته چې کوم ساین لګېدلی دغه بلډینګ د هغه بلډینګ د کراګاډ دی خوښ له خیره سره نو دا دې کې دا بیکری ده او دا واین واین شاپ دی نه دې ته د امریکا صدر پخوانی صدر باراک اوباما میشیل اوباما هغې مو ته راغلي دي او بیکري ده د بیکري هغه ساین د ونې په شاپه نه دی اوس زه تاسو واپس بوزم تاسو بوایئ چې تش سړکونه راته ښي خو د تش سړکونه نه دي مقصد د دې ویډیو دا دی قدرمنو چې تاسو ته زه وښیم چې خلک څومره احتیاط کوي خلک په ګاډو کې راغلي دي دا هغه ځای دی چېرته چې په روزانه توګه سوونو په شمېره کې که نه خلک راځي سیلګري راځي خو نن خاموشه پروت دی اوس د دې نه پس تاسو بوزم زه واپس ځمه چې کم دی تاسو واپس راولم په ګاډي کې او تاسو ته دغه هغه کورونه ښیم کوم چې د مالداره خلکو کورونه دي په امریکا کې د دې ښار چې کم دی اړوکې غونته ځای دی خو د دې خپل پوسټ آفیس خپله ډاکخانه ده او د دې خار چې کم دی نو خپل چې کم دی نو ورته سوی وته خپل چې کم دی نو پولیس تاڼه ده او خپل سکول دی نه او د دې دا داسې خار دی خو تاریخي خار دی تاسو راسره اوسه دا مختلف دوکانونه دي او تاسو یې وینئ ځینې کولو دي ځینې بند دي خلک ډېر احتیاط کوي احتیاط نه کار اخلي نه او د دې پوسټ آفیس ذکر مې شاته تاسو ته دا پوسټ آفیس چې کم دی نو په امریکا کې د هغه ډاکخانو نه یو ډاکخانه ده کومه چې تاریخي ډاکخانه ده زړه ډاکخانه ده خو تر اوسه پورې کولو ده خپل کار کوي خپل خدمات ورکوي نو دا مې هم درته ویل غوښتل ټاون هال چې کم دی د ټاون هال دی چرچ ګرجه پکې هم شته له خیره سره نه وی پرسنلی یور سیزنل ان هوم ډیکور ډیکور کنه ډیکور دا شانت څه شی وته کېږي وخت واپس خپل لارې لرغلی خپل ګاډي ترالم واپس او اوس بزه چې کم دی نو تاسو په ګاډي کې په دې ځای کې چکر درکړم او تاسو کوم ته چې ملیون ډالر هومز ویل کېږي کوم چې ګران کور نه دي ګران بای کور نه دي او کوم ته چې مالدار خلک پکې پاتې کیږي تاسو را سره اوسه اوس تاسو هغه کورونو خواله بوزم او قسمت څنګه غاړي دی وکړي وکیل خان یم او زه تاسو هغه کورونو خواته بوزم کوم کورونه چې تاسو ته ما ویل د اوبو په غاړه دي او قیمتي کورونه دي قیمتي کورونه مطلب دا چې ګران دي نه نو زه تاسو هغه کورونو ته بوزم هغه ځای ته بوزم چېرته چې کشتۍ خرڅېږي دا کورونه چې تاسو دواړو اړخو ته وینئ دا د اوبو په غاړه باندې کورونه زه به راکېمره لرې دغونته داسې کوم چې تاسو یې ووینئ دې طرف یې ووینئ او بیا واپس کې چې راځم دی بل طرف ته کورونه ووینئ دا د اوبو په غاړه دي د پوټامک سیند د سیند د دریا په غاړه دي یو خوا خواته اوبه دي او دا کورونه چې تاسو وینئ نو دا ډېر ګران کورونه دي دا خبره چې ما تا خو سوچم تاسو یې سوچم نشي کولی ځان له دلته کور واخلو نه نو تاسو را سره اوسه
دا ادا خبر د کشتو دکان دی دلته بګه دا کشته خرسي کی هم او دا د اکوکوان سره لګیدل زیاده اکوکوان چې کوم تاریخي زیاده کوم د تاسو مار اوسته وي او دا زنی خلکو خپل کشته دلته په کرایه باندې ودرول دي راضی چې کله په کار دلته نه بوزي او دا دې د کې بزو واپس شمه دا مخامخ چې کوم تاسو ویني د کشتو دکان دی تاسو کشته غستل غواړی بیا راشه دلته کې ځان لا واخلې او مالم سره یو واخلې دا لانچونه دي ستې چې لانچ وای تاسو هغه لګیا د خپل کشته پاکي خپل خورات نه ښکاری نو دا د کشتو اړه او د کشتو دکانو یا ډیلرشپ او تاسو کتل دلته کې خرسي کې مخاله کې ودري هم اوس مثال پتو که زما کور د مصر کور کې کشته را پاره نشته نو دلته خپل کشته را واستې شم ما د کشته هم نشته خیر خو دلته را واستې شم دلته ودرول شم راز له پاتې چې کده منو کتون کو مقصد د دې ویډیو سره تاسو ته وایم چې تاسو می چرته را واستې او خدای دې کې په غلطه لار لړل شم کنه چې تا لار خطا نه کما او چې تا په ون وی لړل شم کنه نو دغه تاسو ولیدل تاسو وکتل اوس موږ د دې زنه وضو ویډیو تاسو ته دا ویم چې دا د خپل ملګرو دوستانو سره خامخا شریک چې غوی تم دا کوکان خار پاړه پته ولګي بیا په داسې حال باندې چې د کرونا د وایرس د وبا خبرې دي نو خلک په امریکا کې احتیاط سمره کوي د احتیاط نه سمره کار اخلي مطلب دا چې د کرونا وایرس وبا چې کله خبرې راځي نو ډاکټرانو پوهان وایي چې د دې نه د بچ کېدلو یوازینې لار هغه احتیاط دی احتیاط څنګه دی احتیاط داسې چې مطلب دا لري خپل کورونو کې پاتې شي د غني غونو زینو ته نه زه او که بهرو زینو ماسک اچوي ما هم ماسک اچولې سره د خپل پکولا نه نو ماسک اچوي او ماسکونو سره چې کم دینو چا سره ډیر ملاويږي ما او د حکومتونو د سرکارونو د سرکار خبره ته وق کې خودل ډیر زیات ضروری دي دغه خار چې تاسو ته ما خودل ته کې بچ کم دینو د سونو پښمیره کې خلک ګرځي قدم کې خودو زیو پکینو نور کله پدې راز د پولیس ما غوسو کو درولې له خیر سره پارچې ولا کړه دا کوکان پولیس ته کم دینو چې موږ وروتو دا کوکان خپل پولیس ته دغه لکه وانت خار تاسو پکې ما وګرځول خو دغه غزه خپل پولیس ته اوس دی وخت مونږه دی وخت کې هغه ځین روته د کوکوان اوس مونږ ورډریج ته داخلي وو ها نو قدرمنو کتون کو کوکوان ورډریج علاقم د ورجینیا ریاستو کتل هم په دی ویډیو غانو په سلسله کې بتاسو زه یو بل خار ته بیا بوزم خو ماته به هله غی پته لګی چې بل خار ته دا بوتو نړوان دي ماته په کمنټونو کې وای چې تاسو دا ویډیو خوخه شو که خوخه نشو د دې ترڅنګ چې کم دین ماته بد دی کمنټونو سره د لایک سره او ور سره چې کم دین د شیر کولو سره پته لګی تاسو داسې دارا کوم ویډیو غانی خو خوي زبا په ورجینیا کې په واشنگټن ډي سي کې او بیا د امریکا په نور ایالتونو کې تاسو ګرځوم خو الله چې ماته اندازه وشي تاسو دارا کوم ویډیو غانی خو خوي او تاسو لا اخوان درکې زه وکیل خان به تاسو ناخله مجاده چې چرته هم تاسو یې بریالي اوسه خوشاله اوسه او د لوی الله پامان هر څو خپل ساده په تماشو کې د خپل جانا زانه هم رک دے